چاہے پر نص لگا بخاری شریف بانی ثانی حصے بان شرح لیکل هغه یو ځکه خپل د شرح مقدمه کې لیکلي دي چې بخاری ثانی چې دا نو د اول نه ګرانه ده بیا دا یې وجه ذکر کړی دا چې دا اوله بخاری چې کوم ده دا خو هر کتاب کې زوتی وسر دا درې بابونه بدلوي علم ایمان نه غیر علاوه دا درې باب د بخاری خواص دي لکه وضو طهارت وغیرہ دا پټول کتابونو کې راځي ترمذی کې راځي ابو داود کې راځي نسائی کې راځي ابن ماجه کې راځي بخاری کې راځي مسلم کې دا بخاری ثانی مباحث کوم دي نو دا بالکل ناشنا دي دا په یو کتاب کې نه راځي خدارنګ د بخاری ثانی دا روایت لګول مشکل دي اوس لکه دا روایت دی قطاده ذکر کړی دي دوه خبره او قطاده هغه مشهور تابعی دی چې په تدلیس ډیر مشهور و وَإِنَّا فَتَحْنَا لَكَ فَتْحًا مُبِينًا د دې تفسیر قطاده ته د انسنا بذات رسیدله او رستات ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات دا قطاده ته واسطه د اکرمه عن انس رسیدله خودی پر روایت ثانیه کې تدلیس باندې کار وکړ توجه کوه روایت ثانیه باندې تدلیس نه کار وکړ دا ټول روایتونه خپل شاګرد شعبہ ته بیان کړ شعبہ لار چې کوم دی ته شام ته لار شعبہ بل وطن ته لار کوفه ته لار چې کوفه ته لار نو الته کې دا حدیث وی چې ما ته قطاده داویل عن انس چې فتانا الکبت مبین قل تغا مصداق رسول حدیبیہ دا او یدخل الله المؤمنین والمؤمنات جنات دا د مسلمانانو لپاره خوشخبری ده او دا ما ته انس ویلی نو شوبه چې راغی د کوفې نه بیا مدینه ته انس رضی الله تعالی عنہ وی چې ما خلق ته دا خبر وکړه غي سړی تاسو نه وکنه د فتح مبینن تفسیر په حدیبی سره دا مات انس نه بذات رسیدلې او رس نزول د آیت لیدخلا دا مات د انس نه په واسطه د اکرمه رسیدلې په ما ته اکرمه نو بیان کړي آینده په پاز اکرمه ذکر کاوه سپوږه دې مقصد دا څه دی ښا او دا مقصد ته د پورا برکت نه حل کی خو ما ته خلاصو ویلا استاد دین ته ورشه بخاری ګرانه هوایا حدثني احمد بن سعد قال حدثنا عثمان بن عمر قال اخبرنا شعبة عن قتادة عن انس دا قتادة ابن دعامه ده کنه دعامه عن انس بن مالک معنا خبر را کړم ته شعبہ د قتادة انس بن مالک نا په تفسیر د دې قول د باری تعالی دا څه بوي تفسیر دا دی قول د باری تعالی انا فتحنا لك فتحا مبینا قال انس الحدیبیہ اوس موږ شوبوي کی خبر راکماتا قتاده د انسنا چې فتح مبینا مراد انس الحدیبیہ صلح حدیبیہ وا او دا مدر تمخ کی چې صلح حدیبیہ واقع له فتح وا زکه د فتوحات د فارسی شو مبدا او بنیادو نو قال اصحابو نوې مرګرو دا پیغمبر علی السلام توجه کو غره ها قال اصحابو مرګرو د پیغمبر اسلام صحابو حنی امری ان اسمان داد لفظی حنی ان سمان دا حنی ان بی گناہ دیوی مری ان بی تکلیف دیوی بس عام معنی دا د حنیئن مریئن حنیئن حزمدار مریئن خوشگوار حنیئن مزیدار مریئن خوشگوار خودی که معنی بدا سکیوزه که دا حنیئن مریئن دا آگه آیت نرستو ده
تو کوی قرآن څنګه دی حافظ سیوا ان فتحنا لك فتحا مبینا ليغفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تاخر ليغفر الله دې کې نه ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تاخر چې الله تعالی ذنوب ما تقدم او ما تاخر الله معاف کی. اوس په دې صحابوي هني ام مريئا معنا شو هني ان لك مريئا لك معنا مبارک باد دی تا تا او خوش خبریاں دی تا تا معنا دا شو معنا څه هني ان مبارک باد دی مریم بشارت دی تا تا د مغفرت هني ام مریم مبارکی دی تعالی را زیر دی تعالی را په بخنستا باندې ومال پوښوي لیکن فما لنا مغلا په دې فتح کې سملاو شو فما لنا مغلا په دې فتح سملاو شو نو الله تعالی کې دا يدخل المؤمنين والمؤمنات جنات الله په داخل کې مؤمنان سړي او خدي جنتونو لا نو تعالی په کې دا ملاو شو. نبی ته فتح مبین ورکړه نبی ته اعلان د مغفرت ذنوب شو نو امت پر اعلان د دخول جنت شو. قال شعبہ تو مسجد پر خلاص کا دا دو خبرې شوې څو خبرې شوې څنګه یو تفسیر د فتح مبین بل سبب د نزول د دې دویم آیت داسې بوي ښا بخاری ګران ادا په دې الفاظو باندې یو خبره فتح مبین مصداق تفسیر چودې بیا دا بل سبب د نزول د دې آیت دا قطاده د انس نه شعبہ ته وی حالانکه دا مخکې تفسیر د فتح مبین انس نبی ذات اوریدو سبب د نزول د دې آیت د اکرمه په واسطه اوریدو. قال شعبہ فقدمت الكوفه کوفه ترالم فحدثت بهذا كله ما بیان کدا روایت طول عن قتاده ہے په حواله د قتاده انس ثم رجعت بیا واپس را لم خپل شیخ قتاده سے څخه فذكرت له ما ابتدا بیان کچ کوفه ته تلوما او شاګردانو ته دا حدیث بیان کړستا په حواله سره نو فقال قتاده اما خبردار انا فتحنا لك اما هر چې د تفسیر د انا فتحنا لك فان انس دا ماته بیان کړ د انس بالذات و اما هني ام مريئا هر چې تفسیر د هني ام مريئا دی نو یعنی سماره هر چې سبب د نزول د دیم آیت دی لکه صحابو هني ام مريئا نو او بیا ما نه ویل دي کنه نو فان اکرمتا دا په حواله د اکرمه دی زه پوښتنه کنه دا چې فقط اکرمه نه دی بعض محدثین لیکي چې هر چې فتح مبینن دے حدیبیہ دا د ماته د انس نه نقل دے تاشید پر لیکل دي دا د تا ته نقل کوم د انس نه واجی هنی امریان او سبب د نزول د اتصالی دے دا د تا ته نقل کوم د اکرمانا اکرمم تابعی دے معنا دا سر اسد شیداد فتح الباری وغیرہ لګي چې فتح مبین تفسیر ما د انس نه بذات اورید دے او هنی ام مریئن او نزول د دویم آت داد اکرمه داد انس نه په واسطه د اکرمه می اورید دي امت کی روایت کې می تدلیس کړو اکرمه می حذف کړو او د پوښوي مخکې دا ګرانو مخکې دا قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا ابو عمرو قال حدثنا اسرائيل بن زيد بن زيد الاستمرار ابي وكان المشايخ بس ترسری دی ما تکړه ښا عبد الله بن محمد حدثنا ابو عامر ما روایت بیان کا ابو عامر قال حدثنا اسرائيل ايمات اسرائيل بیان کا عن مجزعه ابن زائر الاسلمي د مجزعه ابن زائر الاسلمينا عن ابي د پلارنا یعنی مجزعه د خپل پلارنا چې ظاهر دی عین نقل کوي او دا ظاهر اسلمي چې دا د هغه چانه دی چې کوم حدیبی په میدان کې حاضر شو او محدثین ذکر کوي چې دا
مجزع ابن ازهر چې یا مجزع ابن ظاهر چې دی بخاری ټول بخاری کې دینه فقط 2 حدیث نقل دي مجزع ابن ظاهر الاسلمینا بخاری کې دغه 2 روایت دي دغه 2 یو دا وی کان من شهید الشجره دا ظاهر ابن اسلمی چې او ظاهر دا هغه صحابه نو چې دی بیعت کړو تحت شجره یعنی بیعت رضوان نو قال دی چې نی لوقد تحت القدور او دا تعلق دی غزوه خیبر سره دی و چونکه امام بخاری دا روایت تراور دی فقط داخل چې ظاهر اسلمی بیعت رضوان کیو بس خلاص دا امام بخاری مثال دی او چې دا خبره دی ذکر کوي طالب جانا هغه صدا ذکر کوي چې دې دا کسی شری دا صحابي د بیعت الشجر نه دی بس اوس دی وی قال دی ظاهر وی چې نه لوقد تحت القدور ماور بلو لاندې د کټونه هغه کټوي چې ټکي بلحوم الحمور هغه خو د خرونو عالیه او سره ایو کې مودار نو کنه اذنا دا منادی رسول الله صلی الله علیه وسلم ناسا په اعلان کیو اعلان کوونکی له طرف د پیغمبر علیه السلام نا رسول ابو طلحه سیو چان رسول الله صلی الله علیه وسلم ینهاکم پیغمبر پاک تاسو منه کوي عن لحوم الحمر دا غشو د خرونو نا چاینده به د خر غوخه نه خورای بس وای بس دغه پورې حدیث مجزع ابن ظاهر الاسلمی نمبر 1 حدیثو اوس ان دا دیم رواج شروع شو تیشوا وان مجزعتا او دارنګي ما ته روایت نقل کړي اسرائیلی ما ته روایت نقل کړي مجزع ابن ظاهر الاسلمی عن رجل منهم دیو صحابینا من اصحاب الشجره هغه صحابي د اصحاب الشجره نه هو یعنی بیاتی تحت شجره کړه انو اسمه اوهبان ابن اوس نو اوهبان وکان اشتکا رکبته او دې چې دې سو دردمن شو دې زنګون فکان ذا سجدا چې دې په سجدي لته جاله تحت رکبته وسادتن دې په خپل زنګون لاندې بالغ خود بازی کن درځونه الله دې تاسو په باندې راوړي دا دعا کوي تاسو دعا نه غواړئ کنده کار خراب دی اللهم اني اعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الاسقام د کراچۍ کې زما یو مرګره دی لکه دلته ما در پاتې شوی د امیر محترم هدايه کې مرګره وته نو مر زمره نه دی خو دغه زنګونونو کې دنه نه هغه وړواله ختم شوی دی نو اوس هغه موزګي نو دا مسلمانانو دا درې څلور زره داسې ماته کړی زنګونانو په دی باندې په پزما کې هغه زنګون نشي خاله د دې کې دنه هغه چر دغه نه هغه صحیح ورته یا نوې مولانا صاحب تاسو سره کیلشیم نه صبر سره دا غوزانو کې چې نشته چا جو کې هغه نشته کنه یاره زټی له راځه په پته ها یو شی کیلشیم نه دا کیلشیم په کې ختم شي ساوري د لار کړی ځنه دا دوی جماعت کې دا دار غونه کې هغه شی دا شی دا قیمتي شی نو دې صحابي چې کم دین نو دې په زنګون باندې درد او دې بده بعد سیدی د چته نو بالغ به خدا په غیب زنګونه ښه ضرورت تبيح المحظورات آسان دی وای مخکې دا تکړه شه وبي قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا ابن ابي عدي عن شعبة يحيى بن سعيد عن بشير بن يسار عن سويد بن النعمان وكان اصحاب الشجره بس دا سويد بن نعمان چې د اصحاب الشجره نو ان هغه صحابونو چې چا بیا رضوان کې شرکت کړو امام بخاری سره دغه درته کوي
کان رسول الله صلی الله علیه وسلم او پیغمبر علیه السلام او اصحاب دې مرګري او تو بسویق راوړ شو دوی ته ستوان فلاکوه نو دوی هغه خوشت کړل فلاکا اے فلاکا خوشت کړل او جمع ده فلاکوه فلاکو ترکیات ستو کو پانی میں کیا کیا بگویا بگویا تر کیا پانی ڈالا تر کہتے ہیں نا گیلا کیا فلاکو نو خوشت اکڑا فزو سرا ابو سرا او ځکه چې دا سلطان چې کوم دی چې سو خوشت کړي چې دا څه کوي نو ګیره دل خرابې پوزه باندې دا به خوشت کې روغونه برخوري هر یو څه خپل خپل خوراکي کنه حجی تابو معاذ مانا د ابن ابي عدي موافقت کړي معاذ ابن معاذ عن شعبہ د شعبہ ابن حجاج نا وبه قال حدثنا محمد بن حاتم بن بزيع قال حدثنا شاذان عن شعبة عن ابي جمرة قال سألت عائذ بن عمر دلته عائذ ابن عمر دا غلط دی دالی په یو خوري اما په قسطلانی کتل دا اما فتح الباری په کتل دا عمدۃ القاری په کتل دا دالیفونه غلط دي ازد دا معلوم سألت عائذ بیارس ابن عمر دا سمانی چې عائذ جدا دی ابن عمر جازان دی حالانکہ یہ الف غلط ہے اصلی قسطلانی کی قسطلانی سألت عائذ ابن عمرو عائذ ابن عمرو یو الف کی نشته ده دستا په کتاب کی زیاتی دي خدما په کتاب کی زیاتی دي خدا د نسخه خطائی ده خیال وکړه وکان من اصحاب النبي صلی الله علیه وسلم من اصحاب الشجره دا عائذ ابن عمرو چو در صحابه کرامونو من اصحاب النبي نبی اسلام مرګورنو من اصحاب الشجره د بیت رضوان نو وسوی ابي جمر سألت عائذ ابن عمرو ما تپوسو کده عائذ ابن عمرنا حال ينقض الوتر آیا ماتول شي وتر یا کمانا آیا ماتول شي وتر قال ذی جواب کیزا اوترت من اولی کله چې وتر کې د شپې پړمبې سکے فلا توتر من اخری وتر دوباره مکو په اخره صد شپې کې دا مسئلہ دی کہ نہ سمجھا راضی عبد الوارث دا بتا تے ترمذی کی ابو داؤد کی نسائی کی الت انشاءاللہ راضی نسائی پتہ تو ہے کہ نو ابو داؤد ترمذی کے برازی مسئلہ پر مثالوں کے دارا یا مشکات دی نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایا اجعلوا آخر صلاتکم باللیل وترا اجعلوا آخر صلاتکم باللیل وترا او ګرځوي تاسو خپل آخري مزدش په ناسي شي وتر اوس مسله دا چې دا عبد الوارث د ماستن موضوع کو وتر وکړ الله کریم دې تیل او ټول توفیق راکړي ډیر پاس جناب علي سلور بجې او دې اته سکون نفلونو ټیم ورڅخه ډیر یو غنټه ورڅخه اوس چې حدیث کې خراجي جلو اخر صلات ملل وترن نو اوس کې زم مسکو مانو اخر الليل اخر صلات وتر نه جوړيږي اخر صلات وتر نه جوړ اوس پس څه بعض علماء کرام فرمایي چې دې په دغه وخت کې یو رکعت وکي تو کی نیت نو کړه د لاندې باندې نه چې یو رکعت مسکو الله اکبر سره یو رکعت وکي سلام بواړي نو دا یو رکعت د اکشي د ماستن وتر سره اوب سلوش اوس یو رکعت وکړه آپ ماستن چې کوم وتر کړو درې رکعت دا یو هغه سره ټچ حالانکه مې کې دې ډېر ټچ بچ کړو ورته کنه موږ ورته ته استعمال لار دې بل جمار لار دې په کار وکړو اب دې خو درمیان کې دوست چل کړو ټچنګ مچنګ ډېر کړو او دې اخر کې یو رکعت وکړي ماستن وی تو سره بټل کی را به سرور شي شفي بشي او به دلته کې دو رکعت کوي اے چې 15 بجې ته نږدې شو خبره نو دې به 3 رکعت وتر کېږي چې اخر صلات باللیل وتر شي خو دې پوښوي
اوس جمهور مسلک سوا د امام احمد سیبنا احناف شوافی موالک هغه وی چې د وتر نقض نشته جمهور قول دا وتر نقض نشته او دغه قول سألت عائذ ابن عمرو عائذ ابن عمرو هل ينقض الوتر معنا داسه ما تاسو غد عائذ ابن عمرنا ایا ماتول شي تو وتر قال اذا اوترت من اولی چړم بیس حصہ کې وترو کې فلا تو اتر من اخره دا قول جمهور علماء کرامو دے او دا قول صحیح دے اور انشاءاللہ بیا بتاتا ترمذی غالباً 107 صفحہ دا ترمذی 107 صفحہ دا باب الوتر کی آلتم دا حدیث بدر تراشی چاله کا وتر ماتو نشته ده 107 صفحہ 4 6 باب ما جاء لا وتران في ليله شته کی نشته باب ما جاء لا وتران في ليله اخر قراءه عن قيس بن طلق بن علي النبي قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا وتران في ليلتنا خبر شو دو ځله وتر کول نشته په یو شپه کې 107 جلد اول کو پھر دیکھ لینا کلاس مثلا پکې شو او دې د کې د دې مسلې ضرورت نو دا په درمیان کې راغی چې عائذ صاحب څوک دی عائذ ابن عمر څوک دی ممن شهد الشجره خلاص جی قربان بس ګور طالب جانا صفت الله وکي دا ورته دی حدیث کې یو مسله ده رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیبیه نه چې کله واپس مدینه منورې ته روان شو صحابه کرام سره روان سبحان الله سبحان الله سبحان الله صحابه کرام سره روانو په دغه دور کې حضرت امام الانبیاء باندې وਹੀ شروع وا حضرت امام الانبیاء باندې وہی شروع علیکم عمر ته پته نه عمر ته نبی اسلام سے مسئلے ته پوښتلو یا رسول الله صلی الله علیه وسلم نبی اسلام وانه لري دیلون یا رسول الله صلی الله علیه وسلم یا نبی اسلام وانه لري بیا یا رسول الله صلی الله علیه وسلم یا نبی اسلام وانه لري دلکار راغی او خو ته ما جواب نه راکې مخیلار بیا ذکر راغی چې هو ما خو نبی علیہ السلام له تکلیف ورک جواب بیا بیان ورته یو ځل ډیرو ما یو ځل ته جواب سوال وکړ جواب رانه کړ ما بیا وکړ دا ما تکلیف ورک اوس زړه کې پریشان بیا زړه کې داوم چې اوس به آیت راځي بارنا کنه زما په بهاره کې چې عمر داسې دی پریشان په دغه وخت نبی رسول الله عمر چې ما وکړه نبی اسلام خوشاله زړه ډېر خوشاله شوم نبی رسول الله چې تاسو نه خمه یو خبره عجیبه په ما باندې یو داسې صورت نازل شو چې هغه ما ته غوړه د دنیا او دا دنیا او ما فيها وسو وینا فتحنا لك فتحا مبینا وی دی وخت ما ته پته ولګی دا چې نبی پاک چې مال جواب نه راکاو ای وجه دا چې نبی اسلام مشغول په اخذ د وحی باندې او چې کله د اخذ د وحی شروع شي بیا د دنیا نه تعلق کټ شي کتاب بخاری جلد ثانی کې ویلو مثل صلصله الجرس چې دا جرس आवाज څنګه دی وی ټول سره وکړوي چې بخاری ثانی کې مونږ ویلو الهي دا نه فاده برابر دا خیال ورته کوم دي سیوا امیر د صلصله الجرس اور الته کې غشپه خبرې موږ کړې چې دا یو आवाज سره د شاه الله تخصو تعطل आवाज دی چې کله د انسان اعضاء د دنیا نه معطل شي او بل طرف ته متوجي شي دا لکه وګورو دا څنګه نور خوږي ما تجربه داسې وکړه
ډیر ناشنا دبه لکه د کوهستان دا دریاب روان غراړي چې درزار سبحان الله سبحان الله. اس کے سے دغه کې د خام عبد الله بن یوسف تینیسی وی اغبنا مالکن زید بن اسلام نبی د خپل پلار اسلام نو نقل کړي ان رسول الله صلی الله علیه وسلم کان یسیر فی بعض اسفاره نبی علیہ الصلوۃ والسلام سفر کو او بعض اسفار خپل سرا او دغه بیر ستو لیکل دي روایت تبرانی سرا چې دا سفر د سو حدیبیه و عمر بن الخطاب يسير معه ليلا اور عمر رضی اللہ تعالی عنہ روانو نبی علیہ السلام سره د شپې فسألوا عمر الخطاب عن شيء حضرت عمر د نبی علیہ السلام نه تاسو کو پار دی او سید فلم يجيبه رسول الله صلی الله علیه وسلم نبی علیہ السلام له جواب ورنک ولی ورنک ځکه چې پیغمبر علیہ السلام مشغولو اغستو د وحی سره ثم سالو نبیات تپوسو که فلم یجیبو ثم سالو فلم یجیبو او دا بار بار تپوسو نا عمر سے ذکر کول چې دا خیالو چې شاید پیغمبر پاک زمان خبره نداوری دی وقال عمر بن الخطاب حاکی عمر زان تا پذر کیوی دا قیده یاد کا قال عمر الخطاب عمر زان تا پذر کیوی سکولت کا امک یا عمر یا سکولت کا امک یا عمر روک جی کیتا ستامور اے عمرہ زانتے ویخا عمر روک شیویا نظرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بالتخفیف نظرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تاکو پیغمبر علیہ السلام نے تکلیف ورکا خپل عشبیا سمکی خپل عشبیا سمکی دکتی دکی ستا عشق گنڈا وڈا شویدہ دکستا عشی کے برشان لکی څنګه لکی وای چې ما دا تقریبا د سلیط شيوخونه ما ته پوس کړی دي او ټول ما ته دا قرات په تخفیف سره بیان کړی دي سوال ته کې سره سوالتو دي او دې لیکلي ساکاتا تاسو کې برس دي هو اخد قال گذر بل شي کې بار حاشا کی اتم حاشا چخلاسی کی قال ابو ذر ساکت عنه غلط سألت عنه من لقيت 40 سنة فما قرأت الا بالتخفيف ذکر مدد تو جزا اللہ عشر سما کا ستا عشر سما دا تا کتاب حضور دے رضا البخاری کے اکثر نسخے راضی دے نو نظرتا تا حضرت تکلیف ورتو یاوی نظرتو بالتشدید ثلاث مرات کل ذلك لا یجیبک یعنی تا خو پیغمبر علیہ السلام ته درې ځله تکلیف ورسو تا به تاسو کو حضرت په جواب نه ورکاو قال عمر فحركت بيني نما تیز کا خلوخ جذباتی ہو گیا غصہ لیکن غصہ رالا اوه میں تیز کا ثم تقدمت امام المسلمین بلاد ما مخشم د مسلمانانو نا امام المسلمین مسلمانان نړوان دي وخشیت یریدم چې ينزل فی قرآن چې نازل بکره شي اوس په بار زما قران عظیم یریدم چې خدای پاک خیر خدای ما خیر خدای پاک ما خیر فما نشبت ما درنګ نو تر کړه ان سمیت صالحا چې ما اواورد یو आवाज کوونکی یصرخو بی چې ما ته आवाज کو سارے مر आवाज کرنے والا یصرخو بی مجھے आवाज دے رہا تھا قال فقلت ما ٹھیک چې आवाज وکړه نو زړه کې مې لقد خشيت ان يكون قد نزل في القرآن आवाज آئے عمر یہ خواہشہ نبی اسلام دا आवाज میں اس و خیر منی چاو آیت برابر سمجھ یار درکانا وجئت رسول الله صلی الله علیه وسلم فسلمت علیه العالم او په نبی علیہ السلام السلام وی فقال ما ته نبی پاک لقد نزلت علی الليله سوره نازل کړه شوی د په ما باندې په دیش پک یو سورۃ لی احب الی مما طلعت علی الشمس دا سورۃ ما ته ورد د هر هغه سیزنا چې په کوم سیز باندې دا نور راخیږي
پوری دنیا و ما فیہا سے بہتر ہے. پس ثم قرأ انا فتحنا لك فتحا مبینا مگر فیصلہ وکړه لپاره د فتح اخکارا چې فتح حدیبیہ دا. جی قربان. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا سفيان سمعت الزهري حين حدث هذا الحديث حديث الرازي وثبت الامام عن عمران بن زيد عن سلم بن مخرمه ومران بن الحكم يزيد رحمه على صاحبه. بس کاکا پر دا خیال کوخه دې ته خلق راشنه بیا هم او مخکې دا بیا روسو کار خرابي چې هغه دوري حدیث والے تعلیم تاسو کې دا ترجمه راتو کا بیا وایي چې دا خو دی وخت خو خیال مې نو ورته او دا ګوره و خیال کوي ښا او خیال کوي او دا حدیث کم دی توجه کوا. دا سفیان دې کنه سفیان دا حدیث ته زوري نقل کوي او دارنګي دا سفیان دا حدیث ته معمر نوم ذکر کوي پر روایت ته زوري سره معنی دا شو چې دا حدیث سفیان برای راست زوري نقل کوي یو دا حدیث سفیان د زورینا په واسطه د معمر نقل کوي او کوم روایت دی د زورینا بذات اوریدل نو دغه روایت دی د معمر په واسطه د زورینا هم اوریدل او روایت د معمر ان زوری دا بالکل موافق د روایت ته سفیان ان زوری دی. خو څومره استادان د زهری چې نو ګڼ دي د روایت کې ګوره وتا حدثنا سفیان ابن عیینہ ٹھیک شو حدیث بیان کماته سفیان ابن عیینہ هغه چې سمیت زهری ما ورته زهری سیبنا حين حدث هذا الحديث کله چې د داراتن کې حدیث ما ته بیانو از حدیث معنا راتن کې حدیث حافظ تو بعضه چې ما دا حدیث چې کما ته دی اورول ما یاد کړو وثبتني معمر ابن راشد انا یاد کا ثبت مان سکے وثبتني او یاد ک ماتا دا حدیث یاد کراتا دا حدیث یاد کرا دیا نہ اردو کوئی ثبتني نو مضبوط کړه مضبوط کړه مزله په ز په یادولو د حدیث معمر ابن راشد د خپل زهری شیخنا ان یاد ک وثبتني او یاد ک د حدیث ماتا معمر ابن راشد د هغه روایتو کې نه چې د زهری ناور دیو بس انا زیاده شو اوس دا معمر وی دغه اوس وی دا زهری وی عن عروه ابن الزبير عن مسور ابن محرمه عن عروه ابن الزبير دا روایت زهری کې د عروه ابن زبیر نا بیا عروه ابن زبیر نقل کړي د خپل یو شیخ مسور نا او بل شیخ مروان ابن حکم نا دا عروه سو استادان شو یو مسور ابن مخرمه شبل مروان ابن حکم شو یزید احدهما لا صحابی زیاته یو د دوینا خپل مرګری باندې روایت حدیث یا خدا دې چې یو راوی لګ روایت مختصر کړي او پر راوی لګ سوز الفاظ سوا کوي یا من زیاته په حفظ کې معنا مضبوطواله کې یو د دوینا په بل باندې قالان دوار په شریک وای مسور او مروان خرج النبي صلی الله علیه وسلم عام الحدیبیه اساسان دے ګورا توجه کو دې قسم د بیان کوم نو خبر نبی علیہ الصلوۃ والسلام د مدینه منورې نه حدیبیه په سفر راوته مکه پیغمبر اسلام یو جاسوس صحابي مخولېګه چې ته حالات معلومه حالات معلومه لپاره لاړ الله اکبر الله حالات معلومه لپاره لاړ هغه چرانه واپس پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ته وی چې مکه کفارو ستاسو خلاف فوجونه تیار کړی دي خلق راوتلی دي اور
احابیش دې دوه معنی په مقام د احابیش کې جمع دي او د احابیش دی یو غر نوم دی او غیر سره وبوي اسو کوئی چې جمال احابیشا مختلف قومونه را جمع کړي ځکه احابیش د حبش نه ده او حبش هغه چاته وي چې مختلف انصار وي نو الاحابیش مختلف قبایل را جمع دي استاخلا او اراده کړل چې تا د مکې نه منه کی تا نه کړی په دغه وخت کې پیغمبر اسلام صحابه ته مشوره وغوښته چې استاد سره راځي اې استاد سره راځي نبی اسلام زما خدا راځي دا چې زو بس په مکې والو باندې حمله کو مکې باندې حمله کو دی خلار کوم تناسي په بل لار بلار چې په مکې باندې حمله وو دا خځ یو معلوم ولولټو او دی بچره بالکل شکست خورده متپاتی شي خپل عمره به پورا شو صدیق اکبر د الله پیغمبر من د جنگ را دل نه را اسلام اراده د جنگ نه ده بس عمره به کو واپس پراش نبی علیہ الصلوۃ والسلام بیا راغی ته جنگ اراده جنگونه کا یلا حدیبی ته رسید بیا حدیبی کی محاصره وشو او بیا عمره احرام نه فراغت الته وشو او بیا واپس راغی هغه څه ته اشاره اوس ورته وکړه لفظي معنا خرج النبي صلی الله علیه وسلم الحدیبیه راغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم په کال د حدیبیه فی بضع عشرة مئه فبرا د زر صحابه باندې من اصحابي فلما اتازل حلیفه حلیفه تراغه قلد الهدي واشعره خپل هدیه نه خدار کا اور اشاره کا واحرم منها بعمره اور احرام کو د دې زینا په عمره سره وبعث عینا له من خزاعه او نبی علیہ الصلوۃ والسلام اولېګ یو جاسوس خپل د خزاعه قبیلینا د چانه د خزاعه قبیلینا اولېګ یو سره د خزاعه قبیلینا اولېګ تیشوا الو وعلیکم السلام نو خود نو وزگار ہوتا سے مو وزگار ہونے انا بس سبق نو فرست بزنو خا څنګه او ها څنګه ترتیب څنګه جوړ شو ها ها انو موږ خو دا څه دې چې 12 بجې زموږ لا بل مولانا سره نه راغله کنه 11:30 بجې دا ټیم دی 11:30 بجے 11:30 بجے هغه تقریبا راځي چې دعوت کې اغوم دي انو هغه راغی بیا زغې ته انتظار کو نو بیا 12:30 داسې خو شو بیا دلته راځه بیا او که ځکه چې مونږه کہ مولانا تاجبر خان سے راشي کنه انو بیا مونږه هغه مونږ به یو ځای واپس لاړ سره گاډي خو نه کنه هغه هم په دعوت کې ده وعلیکم السلام حاجی وی وباس عینا لو نبی علیہ السلام علیہ خپل یو جاسوس من خزاعه وصار النبي صلی الله علیه وسلم نبی پاک سفر کو حتی اذا كان بغدير الاشطاط تر دې چراغ نبی علیہ السلام په هغه طالب چې په مقام د اشطاط کې دی غدیر څه دی حوض طالب پیژنې
د برونو کې چې د بوز جواب اتاهو عینه راغ نبی علیہ السلام سره جاسوس دې یعنی واپس راغی کنه پیغمبر پاک چلے گلو تو قال ابي جاسوس نبی پاک ته ان قریشن جمعوا لك جمعا قریشانو جمع کړي ستا خلاف لك اے لعداوتک جمع کړي دي لپاره د حمله ستا جمعا لخ کړي وقد جمعوا لك الاحاديث الاشطاط اس بعد روایتوں کې اشطاط شته بعض روایتوں کې نشته وقد جمعوا لك الاحاديث بس اغي جمع کړ دي ستا خلاف غن قومنا احاديث معنا د غنو ډلو دي احاديث هغه چاته وي چې خلق ډیر وي خو انصاب جدا جدا وي معنا څه شو اغي جمع کړ ستا خلاف څه الاحاديث گن قومنا او بعد روایت اشتاش ته بعد کېږي نو الاحاديث الاشتاط عثمان کو دل زمونو سي هغه قومنا ګډوډ هغه ډلې د ګډوډ قومونو وهم مقاتلو قاریب تام لکونکی دي وصادو کان بیت اغي من کونکی تعالی بیت الله شریف نا ومانعوک او من کونکی تعالی را صادو کو مانعوک الفاظ مترادف معنا فقال نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابو ته اشیروا ایها الناس مشوره راکه اے خلقو د قال فلسف دي خدایات سے وګورخه اشیروا ایها الناس مشوره راکه خلقو علی ماتا اترونا اتاسو رای را کوي ان امیل الی عیال جز حملوکم ددی قبیلو باندې ان امیل چمایل شما یعنی حمله کوم حملوکم الی عیال ددی قومونو تا یعنی ددی عیال خذو تا بچو تا ددی قومونو تا کورونو تا وزراری هؤلاء او بچی ددی قومونو مشوره کوي چې حملوکما ددی په عیال باندې ددی په کومبو باندې او ددی په بچو باندې الذين يريدون اكسان چې اراده کوي ان يسودون عن البيت چې دوی موږ منع کوي د بیت الله نه ٹھیک شو فیاتونا توجہ کدا جملہ فیاتونا کچردا قوم نراشی پمنګ باندې اوس دلته جواب مقدر دی فیاتونا نفالله يحفظنا کدی پمنګ باندې راشی نو الله به حفاظت کوي بس جمله خلاص کا ولی وکان الله قد قطع عینا من المشرکین فتحقیق وہ اللہ چې بچ کړي دے بد محفوظ ساتل دے زما جاسوس د مشرکانو نا ان میں پوښ امیر سے ان یاتونا کی چر دی په ما رالل نو فالله الله بزما حفاظت کی دلیل سے دے کان الله قد قطع عینا من المشرکین قطع بمعنی دا حفاظت دے تاقی سر دے اللہ چې بچ کړي زما جاسوس د مشرکانو زما جاسوس دا مشرکان لیدلی دي او الله زما یو جاسوس دي زمره مشرکانو محفوظ ما ته رسول دي زما الله و ما او زما دا مرګري اون د مشرکانو بچو ساتي و الا ترکناهم محروبین تیشوا او کتاب سو د حمله اجازه نه راکوي نه ترکناهم دغه تری دوم دوی لرا محروبینا جنگ کړه شوی شکست خوردا محروبین لسنه دي جنگ کړه شوی چې جنگ کړه شوی نو مانسه شکست خور چې جنگو شخی وټه کې راوټه کې په دې پروتي بیا قال ابو بکر یا رسول الله اذ الله نبی خرجت عامدا لهذا البيت خرجت عامدا لهذا البيت تو قوتله قسکون کې بیت الله شریف لا تريد قتل احد تو خو اراده نه کې د وجل یو کس ولا حرب احد ند جنگ یو کس فتوجه له تو متوجی شه بیت الله تا فمن صدنانو ار هغه چا چې موږ منه کو د بیت الله نه قاتلنا نو بیا ورته موږ جنگ کو یمانه دا چې ته د مدینه نه د جنگ په ارادي نه راغلي د قتل په ارادي نه راغلي نو فتوجه الیه فتوجه له متوجه شه دا
بیت الله ته بس عمره کو اس کی چری عمری په دوران کې 4 رکعات واچو جو قاتلنا ہو منګور سے جنگ کو اساس زور پسې وقال نبی علیہ السلام امزو علی اسم الله زي روان شه په نوم د باری تعالی الله په نوم روان شه الله په نوم روان شه الله په نوم روان شه کنه دریم ځل دی یعنی بس کنه ولې څنګه راځي وګوره چې نه راځي بل حدیث وایي زموږ یو مرګره طالب دی دغه کې سنم دی تعلیم اسلام دی نو طالب مدرسین روټه کړی بس بس 15 منٹ کو زمان پاتی جیسے بس